له څو ورځو راهیسې د ټولنیزو رسنیو فضا له ګڼو ادعاو ډکه شوې ده. له دې چې ګواکې طالبان تر جمرود رسېدلي تر هغې پورې چې ویل کېږي د پاکستان پوځیان په جلال آباد کې ګرځي. د جیټ الوتکو د ویجاړېدو ویډیوګانې خپرې شوې او ان داسې شمېرې چې ګواکې په روانه جګړه کې له 2000 ډېر کسان وژل شوي هم خپرې شوي دي. خو حقیقي خبره دا ده چې دا ټولې یوازې ادعاوې دي چې تر اوسه هیڅ یوې رسمي خپلواکي یا نړیوالې سرچینې نه دي تایید کړي، بلکې یو شخص د یو موبایل یو کوچني سکرین ته ناست دی او له ځانه یوه افوا جوړوي او خپروي. دا یوازې د معلوماتي جګړې هغه څپه ده چې د جګړې په څنګ کې هممهاله په ټولنیزو رسنیو کې هم روانه ده. اوسنۍ نښتې یوازې د ډیورنټ په سیمو کې نه دي، بلکې په سوشل میډیا کې هم ادامه لري. دا ډګر د غږیزو او بصري موادو په وسیله د خلکو د رواني پاملرنې او احساساتو ژور کنټرول ممکنوي. الحمدلله ټولو افغانانو ته خوشخبري ورکوو چې د پاکستان رژیم یو بار طیاره جیټ طیاره چې هغه په ننګرهار ولایت کې د زموږ هوایي مټ په زور باندې رانسکوره شوې ده چې پیلوټ یې الحمدلله ژوندی نیول شوی ده، فلحال د مجاهدینو په واک کې ده. د ټولنیزو علومو او رواني څېړنو پایلې ښیي چې انسان د لیدلورو او چټکو احساساتي تصاویرو ډیر ژر منفي یا مثبت اغیزمنوي او همدا د اطلاعاتي جګړې اساس جوړوي. کله چې یو ناتایید شوی خبر، ویډیو یا تصویر خپریږي، د خلکو د واقعیت ادراک ګډوډیږي. همدا علت دی چې متضاد راپورونه، د وسلو د ویجاړېدو ادعاوې او بې منبع شمېرې دومره ژر د خلکو پر ذهن اغیز کوي چې موږ یې هډو تصور هم نه وي کړی. معلوماتي جګړه 4 ضروري اړخونه لري چې ټولنیز زیان یې په مستقیم ډول موږ اوس احساسولی شو. لومړی مسله دا چې افواهات، د تاوتریخوالي ویډیوګانې او د جګړې ارقام د خلکو پر ذهني روغتیا مستقیم اغیز کوي. رواني فشار، خفګان، ویره او احساساتي پارېدنې فوري پایله ده چې موږ یې اوس ګورو. دویمه دا چې کله خبرونه پر اساس او دقیق نه وي، جمعي باور له منځه ځي، په ټکرونو او احساساتي بحثونو بدلیږي چې پایله یې ملي یووالي د کمزورتیا سبب ګرځي چې موږ یې اوس حس کولی شو. دریمه مسله اقتصادي څېړنې ښیي چې جګړه، ناامني او افواهات د پیسو ارزښت زیانمنوي. مثلا د افغانیو بې ثباتي بیلګه ده. $1.65 افغانۍ رسمي نرخ لري، خو د تبلیغاتي جګړې له امله دا مهال $1 په 1 افغانۍ خرڅېږي. دا توپیر په مستقیم ډول په اقتصادي حلقو تاثیر لري. ګټه یوازې مشخصو صرافانو او مالي حلقو ته رسېږي، خو اوږد مهال زیانونه یې ټول د افغانستان عام ولس رسېږي. څلورمه مسله، کله چې خلک هره ورځ 15، 10، 20 یا دې ته ورته بېلابېل خبرونه ګوري، نو د درواغو او رښتیاو ترمنځ کرښه له منځه ځي. او موږ یې دا مهال په افغانستان کې ښه حس کولی شو. اساسي پوښتنه دا ده چې ولې خلک له افواهاتو سره همغږي کېږي. په جګړه ځپلو ټولنو کې یوه عامه رواني پدیده موجوده ده. خلک له هر چا تمه لري چې باید د دوی د خوښې خبري روایت تایید کړي. که یې تایید نه کړي، دښمن ګڼل کېږي. همدا اوس موږ په ټولنیزو شبکو کې ښې بیلګې ګورو چې که چیرې د یو چا نظر تایید نه کړي، نو د دښمن جاسوس او پردیپاله ټاپه دروهل کېږي. دا د ټولنیز فشار یو ډول دی چې له امله احساساتي اشخاص د درواغو خپرول خپل مسؤلیت ګڼي او نه غواړي حقیقت ته انتظار وباسي. په داسې شرایطو کې یوازې اصولي چلند خلک له ګډوډۍ ژغورلی شي. هغه معلومات ومنئ چې سرچینې یې روښانه وي، د تایید وړ وي، له رسمي یا مستقلو رسنیو خپاره شوي وي. د یو خبر له شریکولو مخکې 3 ساده پوښتنې له ځانه وکړئ. څوک یې خپروي؟ منبع یې څه ده؟ او د تایید بل مستقل ځای شته او که نه؟ هغه پاڼې، افراد او چینلونه چې دوامداره ناتایید شوي ویډیوګانې خپروي، په شعوري ډول انفالو کړئ، مه یې څارئ. که یې رالنډه کړو، د افغانستان او پاکستان جګړه یوازې نظامي ټکر نه دی، د روایتونو، احساساتو، تبلیغاتو او درواغو جګړه هم ورسره روانه ده. په دا ډول فضا کې د هر وګړي مسؤلیت دی چې د معلوماتو په انتخاب کې دقیق، علمي او باخبره وي. د واقعیت درناوی او د معلوماتو تصدیق هغه کار دی چې ټولنیز ثبات، فکري یووالی او د خلکو ذهني سلامتۍ ته لاره پرانیزي.